تا نه بغیر خراب یم، ډېر خراب یم، سم خراب یم. قسم په خدای خراب یم، راشه ګینې مرم خراب یم. دغسې یم مړه بس هر څنګه چې یم خراب یم، خو ستا د خپو خاورې په سر باندې شیندم خراب یم. د دې سړي نه مې یو څو ورځو لمه بیلوې، د دې سړي سره یو څو ورځې کینم خراب یم. زه د خپل زړه د اضطراب موسم په زړه کې ساتم، زه د خپل زړه د اضطراب په دې موسم خراب یم. ته لږ ایسار شه په تا سوری جوړوو که نه نو، ته لږ ایسار شه په تا دوه ټکي لیکم خراب یم. د ستا دا دوه سترګې دا دوه میخانې اوف مړې کم، د ستا دا دوه سترګې دا دوه میخانې اوف مړې کم. زه ته یو څو څاڅکي راتروړم نو زم خراب یم. او اقباله ته خو په جانان پسې بیخي خراب یې، زه هم خراب یم خو تا نه به لږ کم خراب یم. ډېر ښه دی لاله، ډېر په دمه دمه مې خوري داسې څه بل شانې ده، زما د زړه دا بیماري داسې څه بل شانې ده. ما پسې هره ګړی مري داسې څه بل شانې ده، زما دا مور دې خدای لري داسې څه بل شانې ده چې ستا د سترګو تندرونه به در سووي، په مهین زړه ګزارونه به در سووي، او یو څو نورو ګناهونو ته مې خیال دی، لرې ستا د توبې ورونه به تر سووي، او د هوس د سیلې نیت ورته خراب دی، دا د خاورو خړکو ورونه به تر سووي. چې مې د لاس نښه رومالم ساتي نو بس جانان دی خدای خوشحالم ساتي، چې مې د لاس نښه رومالم ساتي نو بس جانان دی خدای خوشحالم ساتي. او دې سړي ژبه په زنځیر تړلې، راز د ماضي ساتي د حالم ساتي. دلته په هر ګوټ پیر کې غل ولاړ دی، وسله دې هم ساتي چې مالم ساتي. ډېر ښه دی. او هغه د حسن د بازار دکاندار غنې د خپل کور په دیوالم ساتي. دا ځینې خلک تسبیح هم اړوي، جیب کې تصویر د درمسالم ساتي، او جرند د سوال په اوبو نه چورلیږي. خلک چې توره ساتي ډالم ساتي. مسلمانی د آخر بانګ ویلی شي، څوک خو سړی د چا خیالم ساتي. ډېر ښه شعر دی. او نو اقبال له انتظار عادت دی، ستا د راتلو لاره به کالم ساتي. ډېر ښه دی. اوس که په ځمکه باندې ګرځي که په بره ګرځي، خو چې مونږ جنګ پرېښی نو دی بې خطره ګرځي. او خدایه په داسې مینتوب تندر راغورځوه چې زه مجنون شم او مور راته نهره ګرځي. خدایا په داسې مینتوب تندر راغورځوه چې زه مجنون شم او مور مې د نهره ګرځي. ډېر ښه دی. ده ته به څوک وایي چې هغه مورچه مورانه وه، ډس ترې نه کېږي د پاسه پې کونتره ګرځي. دوی به د کم کم لیوني ملګري نه لاره نیسي، دوی به د کم کم لیوني ملګري لاره نیسي. دلته خو ډېر داسې زمري دي چې بې سره ګرځي. او شکر دی ډاډ هم راکوي راله کومک هم راوړي. شکر دی. شکر دی ډاډ هم راکوي راله کومک هم راوړي. یو څو ملګري مې چاپېره د سنګره ګرځي، هغه یاري هم کوي ښه دی خو ګزار هم کوي، هغه یاري هم کوي ښه دی خو ګزار هم کوي. هغه ښکاره ګرځي خو پټ مې د نظره ګرځي. او د هغې ستوری هم اقباله د دې ښاره تللی، د هغې ستوری هم اقباله د دې ښاره تللی، خو زما زړه کې لا د هغې بلا یره ګرځي. ژوندون صاحب دا شعر واورئ. په دې یوه خبره مې مازغه نه راټولېږي چې تا نه مې بغیر ولې دا زړه نه راټولېږي. په دې یوه خبره مې مازغه نه راټولېږي چې تا نه مې بغیر ولې دا زړه نه راټولېږي. افسوس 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 چې پښتانه خپلو کې وران دي، ارمان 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 چې پښتانه نه راټولېږي. او مونږ خپلې آینې یوړې واپس د ښاره لاړو، زمونږ استقبال ته دې ړانده نه راټولېږي. ډېر ښه دی. نو خوی د لیوانو مه کوه مه کوه اقباله، د روغو تماشې ته خو واړه نه راټولېږي. ډېر ښه یار. څادر چې په ګورګورو کې د غنو نه راکاږي، زړګی مې په هنر د بڼو ستنو نه راکاږي. د مرګ د فرشتې د تشدد کیسه زړه شوه، ساګانې خو انسان هم د سرمنو نه راکاږي. ته ووایه دا شعر بیا لاله. د مرګ د فرشتې د تشدد کیسه زړه شوه،
څاګانې خو انسان هم د څرمنو نه راکاږي او هغه چې خپله ښځه په ریخمو کې رانغاړي جامې ولې زمونږ د زامنو نه راکاږي او په چم د ښکلاخیلو کې اقباله دا رواج دی سکون د غم آباد د استوګنو نه راکاږي ما خپل هر یو امید په خپل ارمان پورې تړلی دا ځکه خو مې ژوند په اطمینان پورې تړلی ټوپک او کمربند مې که په ځان پورې تړلی خو زړه خو مې د دې دور انسان پورې تړلی ډېر ښه دی مونږ چاله په کوم رنګ خپله خاموشه چغه یوسو مونږ چاله په کوم رنګ خپله خاموشه چغه یوسو خنجر دی چې صاحبه په زبان پورې تړلی او هغې سره د تیلو ذخیرې دي نوابان دي زمونږ خو یې رزق په باران پورې تړلی نو دوی ته ګینې نه ښکاري دا غنې غنې خلک قیامت چې د حشر په میدان پورې تړلی هغه خو د ریا دپاره ویشتی و په کاڼو یارانو ګینې فکر شیطان پورې تړلی ای تاسو د خپل ځان د خوشحالو سندرې وایې او مونږ خو خپل عمر په جانان پورې تړلی ډېر ښه دی هغوی نه به د خیر تمه د څه کوې ملنګه چې سپی په څلور چته مکان پورې تړلی زه اوس هم د چا ذکر وظیفه ګڼم اقباله تعویز د چا د نوم مې په ګریوان پورې تړلی وجود که د جامو نه بغیر هیڅ نه دی روریا سړی هم د پښتو نه بغیر هیڅ نه دی روریا دا ښار د دې خړسرو لیونو په سر آباد دی دا ښار د لیونو نه بغیر هیڅ نه دی روریا تا څه وې چې سړی هغه سړی دی چې ښه نر وي تا څه وې چې سړی هغه سړی دی چې ښه نر وي او خو د پیسو نه بغیر هیڅ نه دی روریا د زړه د اضطراب د کیفیت خپله مزه وي د زړه د اضطراب د کیفیت خپله مزه وي ژوندون خو حادثو نه بغیر هیڅ نه دی روریا مومندو نه بغیر که پیښور نه دی مردان هم یوسفزو نه بغیر هیڅ نه دی روریا هغه چې په نه لیدو د سر خیرونه غواړي اقبال خو د هغو نه بغیر هیڅ نه دی روریا ډېر ښه